بلنه ورکوو رضا شیدا صاحب ته چې راشي خپل زموږ سره شریک دي رضا شیدا صاحب ډېر قدرمن پروفیسر لیکوال نقاد محقق ډاکټر برکت شاه صاحب پروفیسر شهزاد صاحب په مجلس کې امان الله صاحب د ټولو په اجازه د تیر سوي وخت خبرې مخله راشي د تیر سوي وخت خبرې مخله راشي دا زړې زړې سندرې مخله راشي د تیر سوي وخت خبرې مخله راشي دا زړې زړې سندرې مخله راشي او چې کتل به ما په کومه آینه کې چې کتل به ما په کومه آینه کې د هغې اوس ما ټوکرې مخله راشي چې کتل به ما په کومه آینه کې د هغې اوس ما ټوکرې مخله راشي ستا د مخ دا تور خالونه چې رایاد شي ستا د مخ دا تور خالونه چې رایاد شي باجوړ د غرو ګورګورې مخله راشي ستا د مخ دا تور خالونه چې رایاد شي باجوړ د غرو ګورګورې مخله راشي او چې ناڅاپه کله کلکه خندا وکړم چې ناڅاپه کله کلکه خندا وکړم یتیمان کونډې او بورې مخله راشي او دا امید دی چې جنت ته ننوځم دا امید دی چې جنت ته ننوځم استقبال له به مې هورې مخله راشي دا امید دی چې جنت ته ننوځم استقبال له به مې هورې مخله راشي دا ډېره اوږده غزل ده خو زه هغه اخرنی شعر درته وایم او زه شیدا چې پښتانه وطن له راسم زه شیدا چې پښتانه وطن له راسم شنه توتیان ماتې وزرې مخله راشي زه شیدا چې پښتانه وطن ته راسم شنه توتیان ماتې وزرې مخله راشي او بل غزل ده وایي دروغ دې نه خلاصوي هر وخت دې رښتیا خلاصوي دروغ دې نه خلاصوي هر وخت دې رښتیا خلاصوي دا دی عمل دی چې هم تا خلاصوي ما خلاصوي دروغ دې نه خلاصوي هر وخت دې رښتیا خلاصوي دا دی عمل دی چې هم تا خلاصوي ما خلاصوي دروغ بلا ده ته پوهېږې بلا خوري دې اخر دروغ بلا ده ته پوهېږې بلا خوري دې اخر رښتیا هتیار دی یاره دا دې له بلا خلاصوي دروغ بلا ده ته پوهېږې بلا خوري دې اخر رښتیا هتیار دی یاره دا دې له بلا خلاصوي هر وخت دې ګوري ستا پر سر یې وي لاسونه ایښي هر وخت دې ګوري ستا پر سر یې وي لاسونه ایښي دا خوارکۍ به دې اخر له چا و چا خلاصوي چې مېلمانه کښېني انشاءالله هر وخت دې ګوري ستا پر سر یې وي لاسونه ایښي دا خوارکۍ به دې اخر له چا و چا خلاصوي که ښه سړی وي ښه خویونه دې درلود په ځان کې که ښه سړی وي ښه خویونه دې درلود په ځان کې واوره د خپل کور دروازه درته باچا خلاصوي که ښه سړی وي ښه خویونه دې درلود په ځان کې واوره د خپل کور دروازه درته باچا خلاصوي اوس لا موقع ده راسه نن سمه خبره وکړو اوس لا موقع ده راسه نن سمه خبره وکړو بیا دې خواست
بیا دې نه خواست نه دې زاري نه دې ژړا خلاصوي. اوس لا موقع ده راسه نن سمه خبره وکړو، بیا دې نه خواست نه دې زاري نه دې ژړا خلاصوي. او بل شعر دی: نور مچوه پر لاس او پښو باندې خدمت یې کوه. نور مچوه پر لاس او پښو باندې خدمت یې کوه، په هره سخته کې به تا مور د دعا خلاصوي. نور مچوه پر لاس او پښو باندې خدمت یې کوه، په هره سخته کې به تا د مور دعا خلاصوي. او چې ته راځې زه به ولاړ ستا استقبال به کوم. چې ته راځې زه به ولاړ ستا استقبال به کوم، ستا د راتلو لاره به تا لره شیدا خلاصوي. دروغ دې نه خلاصوي، هر وخت دې رښتیا خلاصوي. دا دی عمل دی چې هم تا خلاصوي ما خلاصوي. موږ د خپلې خاورې څارندویو پتنګان یو، امن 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 موږ د امن پلویان یو. امن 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 موږ د امن پلویان یو. موږ د خپلې خاورې څارندویو افغانان یو. امن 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 موږ د امن پلویان یو. نه غواړو جګړې او شر، نه زیراو یو بشر. نه غواړو جګړې او شر، نه زیراو یو بشر. ښې لارې به خپلې کړو، زده به کړو هر ښه هنر. ښې لارې به خپلې کړو، زده به کړو هر ښه هنر. نه کوو نفرت له یوه بله څه یو ځان یو. امن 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 موږ د امن پلویان یو. موږ کتاب قلم اخلو، ځو پر مخ قدم اخلو. موږ کتاب قلم اخلو، ځو پر مخ قدم اخلو. علم ور راوړو، خپل ګامونه سم اخلو. علم ور راوړو، خپل ګامونه سم اخلو. ټول به ځو مکتب ته، ښوونځي ته ځو پوهان یو. امن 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 موږ د امن پلویان یو. موږ نړۍ منلې یو، نوم لرې ښاغلي یو. موږ نړۍ منلې یو، نوم لرې ښاغلي یو. هر ځای کې سیالي لرو، ساري یو وتلي یو. هر ځای کې سیالي لرو، ساري یو وتلي یو. موږ د احمد شاه او میرویس نیکه لمسیان یو. امن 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 موږ د امن پلویان یو. غواړو امن تا لره، ځان لره هر چا لره. غواړو امن تا لره، ځان لره هر چا لره. دا پیغام رضا شي دا وړم ټولې دنیا لره. موږ زرسوانده خلک خوب، موږ زرسوانده خلک خوږ په ټول انسانستان یو. امن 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 موږ د امن پلویان یو. موږ د خپلې خاورې څارندویو پتنګان یو. امن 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 موږ د امن پلویان یو.